ګرانو مینوالو السلام علیکم. د پښتو دوه فلمونه تقریبا چې مکمل شو او په لاهور کې د دریم فلم آغاز شو. نن به دوستانو مونږ په دې موضوع خبره کوو، خو د هغې نه مخکې ستاسو خدمت کې درخواست دی کومو ملګرو چې اوسه پورې زمونږ چینل نه دی سبسکرایب کړی، تازه ترین ویډیوګانو دپاره، بریکنګ نیوز دپاره، اپډیټ دپاره، تبصرو دپاره زمونږ چینل اجاز خان جرنلسټ لازمی خامخا اوس په دې سات باندې سبسکرایب کړي او دا ویډیو شیئر هم کړي. ګرانو دوستانو، د پښتو چې کوم دوه فلمونه مکمل شو، په هغې کې رومدې فلم چې کوم دی د هدایتکار شانزیب خان، د پښتو فلم د مرګ لوبغاړی دی، او دا چې کوم دی د یو ملټي کاسټ فلم دی. ملټي کاسټ هغه فلم ته وایي چې پای کې ډېر فنکاران وي، او هدایتکار شانزیب خان چې کوم دی یو پیره بیا په خپل پښتو فلم د مرګ په لوبغاړی کې اداکار شاهد خان، اداکار ارباز خان، اداکار جانگیر خان، اداکار عمران خان خټک، اداکار اچی خان، اداکار رحیم شہزاد اغستری او خدمتکار شانزیب خان د خپل فلم باره کې دا دعوه کړی ده چې مونږه په کہانی باندې ډېر غټ محنت کړی دی. نوم خو تقریبا یو عام نوم دی د مرګ لوبغاړی، خو په فلم کې یو زبردست سچویشن موجود دی، یو زبردست ډرامه موجوده ده او ډېر ښه میوزک ته پکې. خدمتکار شانزیب وایي چې په فلم کې پایټ هم شته، اکشن پکې هم شته، ډېری سینه پکې هم شته، او دا زما د پنی کیریئر چې کوم دی د ټولو نه بیسټ، د ټولو نه بهترین، د ټولو نه مضبوط او د ټولو نه لاجواب فلم دی. خدمتکار شانزیب خان د پښتو فلم د مرګ لوبغاړی باره کې ویلي چې ډېر زر به فلم کتونکي دا فلم چې کوم دی د سینما په غټه پرده باندې وګوري. په فلم کې شاهد خان، ارباب خان، جانگیر خان، عمران خان، خټک، اچی خان ډېر ښکلي، ډېر بهترین او ډېر لاجواب کار کړی دی، او فلم باندې مونږ ډېر زیات محنت کړی دی. کرټ اوکے اجازه هغه دې درې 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 یاد نه لا یا اوس سوال سره کړي جو رېډي اج سره رېډي شازا بولا کنا ایکشن جاکي نکلنا تھوڑا اے ایکشن اوکے لو ریڈی ہو گئی لے کیمرا یار حجی دوستانو زم چکم فلم تقریبا تیار دی. هغه د هدایتکار عابد نسیم خان پښتو فلم دی مایلو. دا فلم با په پښتو کې ریلیز کیږي، په اردو ژبه کې هم ریلیز کیږي. دې فلم کې ډېر ښه کاسټ دی، ډېر ښه کریډټ دی، او په دې فلم کې ډېر زبردست کہانی ده، بهترین لوکیشن دی. د هدایتکار شارزیب پشان عابد نسیم هم د فلم باره کې دعوه کړې چې څنګه فلمونه مې ورسره پر جوړ کړي دي. دا په هغه ټولو فلمونو کې چې کوم دی بهترین فلم دی، لاجواب فلم دی. ګرانو دوستانو، دا نن چې مونږ ستاسو مخکې کوم رپورټ پیش کړو، دغه دوه فلمونه تقریبا دا تیار دي او په لاهور کې تقریبا کیدی شي چې سبا یا بل ورځ د پښتو د یو نوی فلم چې کوم دی نو اوپننګ وشي. د هغې چې تصویران مونږ ته یا مونږ ته کسه ویډیو ورسېده، انشاءالله هغه به هم تاسو سره شیر کړو. دا ولغون تک ویډیو دوستانو تاسو خدمت کې مونږ پیش کړو. تاسو خدمت کې درخواست ده شیر کړئ او خپل ملګرو ته چکم دی په واتس اپ او په فیس بک میسنجر هم ولګي. هم دې سره دوستانو زموږ دا ویډیو سره په ورسې ده کوم دې کې چې خوشاله اوسه. الله مو ډېر خوشاله کړي. اجازه غواړو. د الله په امان.